السلام علیکم مرګرو، زه عبد المجید او تاسو زموږ چینل ګورې ټاپ ویډیوز افیشل. مرګرو، په نننۍ ویډیو کې موږ د فیسبوک په حواله سر خبرې کوو چې فیسبوک کې با اکاونټ څنګه ریکور کوو او پاسورډ به څنګه چینج کوو. مرګرو، فیسبوک طریقه بدله شوې ده او نوې طریقه څه ده؟ مرګرو، تاسو خپل خپل فیسبوک اکاونټ ته راشئ. فیسبوک اکاونټ ته راتلو نه بعد به مرګرو تاسو سره دا قسم انټرفیس راځي. مرګرو، تاسو په 3 ډاټ باندې کلیک وکړئ. کلیک کېدو نه بعد مرګرو تاسو خپل سیټینګ آپشن کلیک کړئ. ټیک ده، سیټینګ آپشن کلیک کېدو نه بعد مرګرو تاسو دلته پاسورډ اینڈ سیکورټی باندې مرګرو تاسو کلیک وکړئ. کلیک کېدو نه بعد مرګرو کا پرس کا تاسو غواړئ چې زموږ په موبایل فیسبوک آی ډی څومره موبایل کې کولاو دا هغه بندول غواړئ مرګرو هغه هم بندیږي. دې ځنه مرګرو چې تاسو څنګه تاسو کلیک کې نو پہله به تاسو سره راشي چې تاسو کوم موبایل کې پرس کا فیسبوک آی ډی کولاو یا غبر راشي با کای چې نورو کې مکولاو کړی یا به راشي مرګرو هغه هم دې ځنه ریمو کولې شي. مرګرو چې څومره موبایل کې کولاو دا مرګرو تاسو ته کتلې شي زما آی ډی څومره موبایل کې کولاو دا او هغه دې ځنه باندې کې. ټیک ده مرګرو، اوس موږ راځو خپل ټاپک طرف ته. مرګرو چې پاسورډ موږ څنګه چینج کوو، اکاونټ به څنګه ریکور کوو. مرګرو پاسورډ چینج کېدو لپاره مرګرو تاسو پہله داسې چلو کې چې سیکورټی باندې وکړ سوري چینج پاسورډ باندې مرګرو کلیک وکړئ. چینج پاسورډ باندې کلیک کېدو نه بعد مرګرو دلته اوس زوړ پاسورډ او نوی پاسورډ غواړي، چونکې تاسو ته زوړ پاسورډ هم نه دی یاد او نوی زوړ نه بغیر ویر کېږي نه. مرګرو نه هغې لپاره طریقه دا ده چې تاسو به پارګوډ پاسورډ باندې کلیک وکړئ. پارګوډ پاسورډ باندې چې څنګه کلیک وکړئ مرګرو تاسو تر بدل ته ایمیل راشي چې په کوم نمبر باندې مرګرو تاسو پرس کا ایس ایم ایس ریسیو کول غواړئ مرګرو په هغې باندې تاسو ریسیو کولی شئ او کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. ټیک ده، او مرګرو یو طریقه بله هم ده که پرس کا ستاسو اکاونټ هغې اندر ایپس کې مرګرو تاسو ته زه یو طریقه بله هم ښیم دلته ټو فیکٹر کی مرګرو لکه دا قسمه نو مرګرو دا قسمه مسئلے حل کېدو لپاره مرګرو تاسو پیدا دلته راځي ریکور کوډز. مرګرو تاسو ته پته ده ریکور کوډز څه مطلب دی؟ مرګرو شو کوډز مرګرو دې کې چې څومره کوډز هم دي مرګرو په دې باندې تاسو خپل اکاونټ ریکور کولی شئ. ستاسو آی ډی به بدل بدل کوډز دي مرګرو نو هغه تاسو په دې کوډز باندې ریکور کولی شئ. ټیک ده مرګرو، چې تاسو خپل نمبر ولیکئ او بیا دا کوډز ورکړئ نو مرګرو تاسو اکاونټ به ریکور کیږي. نور نه داسې مرګرو ستاسو فیسبوک اکاونټ به بیا نه راځي. او مرګرو تاسو ایپس باندې هم کولی شئ چې تاسو پرس که خپل فیسبوک اکاونټ دلته سکین کول غواړئ نو مرګرو په هغې نه هم سکین کیږي ډیوایس نه. او مرګرو دلته یو سیکورټی کی ده مرګرو سیکورټی کی نه هم کیږي که پرس که تاسو خپل اکاونټ ریکور کول غواړي. نیډ هیلپ یو مرګرو دې ځای نه هم کیږي مرګرو اکاونټ ریکور کېدو. مرګرو نورې هم طریقې شته مرګرو، دا درې څلور طریقې چې کمې دي مرګرو په دې باندې اکاونټ ریکور کیږي. او مرګرو دلته چې تاسو کم نمبر یې پرس کا یور سیکورټی میتھډ مرګرو دلته تاسو دویم نمبر هم ورکولی شي او زوړ ډیلیټ کولی هم شي. او مرګرو که فرض که تاسو فیسبوک آی ډی بنده کې او بل ځای نه لاګین کول غواړئ او نو هغې دپاره مرګرو ته کسیز ضرورت وي، چونکې د کسیز هغه ځای کې کیږي نه تاسو خپل موبایل نمبر ورکوئ مرګرو نو هغه بیا نه راځي. مرګرو دلته ریسنت ایمیل فرام فیسبوک اکاونټ مرګرو دا ګورو چې دې کې سره راځي مخکې مرګرو دې کې راځي چې فیسبوک آی ډی په کم کم جی میل باندې کم کم ټیم کولاو شوی کم ټیم ایس ایم ایس په کم کم نمبر باندې مرګرو سینډ شوی اغون ریکارډ مرګرو دلته راځي. ټیک ده، او مرګرو دلته سی براوزنګ راځي مرګرو. آی هوپ چې مرګرو تاسو به دا ویډیو هم خوښه شوې وي فیسبوک متعلق.
او مرګرو په نوې ویډیو کې او ملاقات کیږي. د الله په امان.